دې جنا حدیث مبارک کې راځي عائشہ رضی الله تعالی فرمایي یو ځل ذکروما نو زمون ور وته کېدو ما وسوک کې نو بار आवाज وشو چې زه سوالګری ما موږ د الله په نوم باندې سره کې موږ ودیو عائشہ رضی الله تعالی فرمایي وې کور کې وګرځیدم د یوې کجوري ما سوا بل شي پیدا نکوم نبی رسول الله په کور کې صرف یو کجور او بل څه شي نو عائشہ نے فرمایي وې هغه کجور نه راوغستا دروازې ته نيسته هغه خزینه نو کوي زنانه ولا چې موږ راوسنيشته خورکه د یو کجور له داته والا عائشہ نے فرمایي وې حیران دي خبرې کوم کنه چې ما کجور خزینه ورکړه کنه هغه کجور په منځ نیمه کړه نو چې په منځ نیمه کړه د دې سره دوه ورګانې وي نو نیمه کجور یوې نور ته ورکړه او نیمه کجور بل نور ته ورکړه په خبره کې هیڅ څه نه خوړو خبره دې هیڅ څه نه خوړو نو زه حیران شوم چې دې خو ما ته आवाज وکړي چې زه وګورم مال د خوراک څه شی راکا ما ور یو کجور ورکړه هغه په خپل ونه سکلا وګورم د سره وته نه سکلا نیمه یوې نور لا کني بل نور لا کا زه دې خبره ډېر حیران کړم عائشہ په دې باندې ځکه حیران شو کنه چې د عائشہ د خپل اولاد نو خپل اولاد د سړي خپل بچی نه کنه د بچو نه ورته نه معلومه همغه د مشران وي کنه دا کور کې د زنانه چې اکثر د ماشومان وي او خپل بچی نه د مشران دوی خو ورته خپل درکه درد ته محسوس شي خپل د خپل درکه درد او پیژني ټیک شو کنه نو د عائشہ د خپل بچی نه هغه ته فتنه و چې د بچو څومره مینه ده چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام کور ته راغی ناغي دا واقعه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته بیان کړه د الله پاک پیغمبر وخت یو سوالګری راغی او سوال وکړو نو یو کجور ورکړ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایي عائشہ خبر وکړه کنه نو الله پاک پیغمبر یو بل خبره بیا عجیب وي دا یسو یا خزو په خپل وږي وړه زیاته هم ور چې کجور ورکړه هغه په من نیمه کړه نیمه یې نور ورکړه نیمه بل ورکړه په خپل ته ورسېونه سکو دا عجیب خزوا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایي عائشہ یاد وساته کوم سړي د خپل دوه لورګانو یا د دوه خويندو دین تربیت کی قران ورته کوي حدیث ورته کوي حتی در دې پر جداغه وعده مو کی دغه دوه لورګانو دغه دوه خويندو د انسان د پاره د اور د جهنم نه سو ګرځي د خلاصي ذریعہ ګرځي عائشہ بیبي ته فرمایي د الله پاک پیغمبر تاسو خو دوه یاد کړی یو سړي د یوې خور یا د یوې لور دینی تربیت کو نو بیا تاسو کو دوه فرمایلو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایله عائشہ تو چا د یوې لور یا د یوې خور دینی تربیت کو قران ورته خودل حدیث ورته خودل حتی در دې پر جداغه وعده مکو دا یو لور دا یو خور به انسان د پاره د اور د جهنم نه د خلاصي ذریعہ وګرځي داولی نبی علیہ السلام دومره زور د جنکو په تربیت باندې ورکړی دی وجه دا ده چې د ماشوم تربیت چې کېږي دا د مور په غېږه کې کېږي